Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Zamunga topic the 12 number chicken animal like protist ki 12 number heading the mother zamun sir. So amoeboid protozoans ya de tamunga sarcodines ya sarcodines chicken de hoy sir. No organ of locomotion pa dwi ki zamun sir pseudopodia de sir. Pseudo means false, dro sir de kyun au podium means foot sir na pa dwi ki da dro ho pi sir na matlab permanent khpe pa dwi ki nahi da temporary arzi ta aur khpi pa dwi ki او پاغی باندے چکم دے انو دوی سکے مومن کی لیکن پار ایکزامپل پدی کی چکم دے سیٹوپلازمک ایکسٹینشنز پکی شوی ہوئی ایکسٹینشنز ستا ہوئی چھے دا مین باڈی نیوسیز باہر تا ہوتی ہوئی آگے تمہنگا ایکسٹینشنز نو دوی چکم سیٹوپلازم دے دا آگے نا دیو پا ایکسٹینشن شوی دے دیو پا دیو پا دیو پا نو دا پول سمون سر سیڈوپوڈیا دی سیدہ پلورلی سیڈوپوڈیا دے سنگولری سیڈوپوڈیم دے سیدہ نو دا ارزی تا ہوئی سٹیم پس دیزے کی دا ختمی دیشی او پا دیزے کی جوڑے دیشی نزکه دیتا مونگا واقعی چه داسه دی تیمپرری دی ارزی تاوار او پده بانده چه کم دیتا مومنٹ که دیو زینا بل زیده دی چه کم طرف تیز رو والی آگا طرف تخپل سلوپوڑی هم سی کی اکسٹینڈ کی او خپل نورا باڑی پسی پوش کی بیا چه کم دی آگا طرف تیز سلوپوڑی هم اکسٹینڈ کی بیا پسی نورا باڑی پوش کی پده طریقہ بانده امیبایر لوکو موشن دی سیده نو زمان سره چه کم آرگن اپ لوکو موشن دی آگای سلوپوڑی ها دی سیده وہ سلوپوڑی ہے یوازی آرگن اپ لوکو موشن دی بلکہ also used for engulfing of food particles بلکہ دا سلوپوڑی ہے چکم دی دا دا food particle نہوں دا سی رچا بیرہ کہ food particle engulf کی سیدہ حلب یہ کی سیدہ ویر خوری لگا پارس کا دیز ایک food particle دے بس دا دوارا سلوپوڑی ہے سیدہ سیدہ بکی ہو engulf سیدہ دا mostly free living دی free living دی تو ہی چھ پچا باندے اس کار مارنے ہوئی پیرا سٹائز کی پچا باندے نا دچا سر relationship کی نو سیدہ بس زان دا سیدہ کرو دا زان دا سو باوی نو او فاؤنڈ ان فریش وارٹر دا پا فریش وارٹر کیم شتا سی وارٹر کیم شتا او ڈیم سائل چکم لون لندلم دا زمسا بھی پاگی کیم اگزامپل دی چکم فیملیر اگزامپل دی کم اشنا اگزامپل دی پوری اگزامپل نوارا زمسر امیبا دا امیبا زمسر ساپ کی نرموی شیپلیس وی دا دیسا خاص شیپ نوی دیکھا جی پدی که بس دی پا زیباندی سلوپوڑی اوزی راوزی نو دا شیپلیس کی پدیو کی سائٹوپلازمک سٹریننگ کی گی نو پدیو وجہ باندی پہ کسا چل کی گی ایکسپینشنز پیدا کی گی سوڑی بوڑیا پر کی پیدا کی گی صحیح نا خواہ ریپروڈکشن پرے چکم دے پرے سے تو شکار ہوا یو شکار گی یو شکاری گی نو شکاری مطلب آگا پڑو جو آنے دے او شکار دا کم چھے دا خوراک سیز دے صحیح نا دیتا ہوئی نو کم چھے خوراک والے سیز دے کم پرے دے شکار دے مہاگا ڈائجسٹڈ بائی انزائمز دے انزائمز پس دے جابان دے ڈائجسٹ کے دا انزائمز پس ایکی موجود دی خدای سوسوم کی موجود دی نو چکل ہے فوڈ دنے لگی نو آگا دا فوڈ ویکیول کی چکم دے مرا بیر کی صحیح دکھنا فوڈ ویکیول کی جوڑ کی او فوڈ ویکیول کیا دا لائی سوسوم سر ایوزیشی لائی سوسوم پی انزائمز پرید دی او ڈائجسٹن ایوشی نو بیا ڈائجسٹڈ فوڈ چکم دے نو سائٹوپلازم زان تسی کی ابزاربی کر رہتا ہے صحیح ہے ریپروڈکشن دے دوی دا بائنری فیشن یا دا بائنری فیجن بزریا باندی دے سیدہ مطلب یو چکم امیبا دے حاگے کے زمان سرا دو تی جوڑی شی بائی مینز ٹو نو دا یو نا دو جوڑی خواہ او دے پدی کی دا سی دی چی آگا پیراسائٹس دی او پیراسائٹس مینز چی زان تا فائدہ او پچا کی چوسی کی آگا تا نقصان دا سی سیدہ او آگا ڈائزنٹری کاس کی سیدہ لیکا انٹمیبا ہسٹولیٹی پیراسائٹ دے صحیح او دا ڈائزنٹری کیا سکے وز ڈائزنٹری ایسے سیز دے دا سویر ڈائریا اینڈ لاس آف بلڈ ڈائریا وی سنگ چھے آم ڈائریا وی دستون وغیرہ خب آگے کی چکم دے انو بلڈ دا جسم نے چکم دے سکی گی لاس کی گی کیوں گے دے رائے گرام دارا شم چونکہ دا یو کے ریارٹس دے نو بدے کی با نیوکلیس سیل ممبرین یا پلازما ممبرین دا پلازما ممبرین دا ننا بیا سوی سیٹوپلازم کی بیا نور آرگنیل وغیرہ نیوکلیس صحیح او پدې کې کنټراکټایل ویکیول موجود دی کنټراکټایل ویکیول دی ته چې هغه کنټراکشن کولای شي صحیح ده نو باز نن ټیم کې دوی په فریش واټر کې چې کوم سی دي نو په فریش واټر کې خود سال مقدار کم دی او د دوی په جسم کې د سال مقدار څه دی سیوا دی او سال ځان ته وبره کوي نو د دوی جسم پر سی دو خطر وي نو په دې وجه باندې کنټراکټایل ویکیول دا وبچ کم نه ځان سره جمع کوي اخیره کې د سیل ممبرین د نږدې راشي او په پریشر باندې دا وبه بهر ته ووري نو د دوی جسم د پر سی دو نه بچ شي مطلب دا یو اسمو ریګولیشن مینټین ساتي صحیح ده او دا جی کم سیڈوپلازمک ایکسٹینشنز دی نو دا سوڑی پوڑی آن دی او دا پرمننٹ نوی ٹیمپرری وی اینی ٹائم او اینی پلیس کی جی کم دی دا جوڑی دیشی صحیح دا؟ تینکیو